بسم الله الرحمن الرحیم. د قرآن د ساینسي معجزو په سلسله کې نن د اټموسفیر په باره کې خبرې کوو. قرآن د سورة الانبیاء په 22 نمبر آیات کې فرمایي: وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آیاتها معرضون. او ګرځولی دی مونږ اسمان محفوظ چت او دوی د علامو او نښو د دې نه مخ ګرځوونکي دي. یعنی الله تعالی د دنیا اسمان د ځمکې د حفاظت دپاره یو محفوظ او قوي چت جوړ کړی دی. د دې مبارک آیات تفسیر چې پخوا هم هر څومره علماو کړی دی هغه هم صحیح دي، خو لکه څنګه چې عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې په قرآن کې ځینې داسې آیاتونه شته دی چې د هغې تفسیر به زمانه کوي. نو د ساینس د علم څخه په استفاده کولو سره د دې مبارک آیات تفسیر کوو. د ځمکې د سطحې او اوټر سپیس یا خارجي فضا په منځ کې اسمان ته اټموسفیر وایي، چې د اوسنیو معلوماتو مطابق 10,000 کیلومتره ارتفاع او جګوالی لري. اټموسفیر د ځمکې نه ګرد چاپیره داسې یو قوي محافظوي چت دی چې په غیر د دې چت نه د ځمکې په مخ ژوند ناممکن دی، ځکه چې اټموسفیر هغه غټې او وړې اسماني تیږې چې د فضا یا سپیس نه ځمکې ته راځي مخکې د دې نه چې په ځمکه راوغورځېږي تخریب او سوځوي، او یوازې ګټورو او بې خطره شعاګانو ته ځمکې ته د تلو اجازه ورکوي، او هغه شعاګانې چې د ژوند دپاره خطرناکې او مضره دي هغه بیرته سپیس ته شړي. خو ځینې شعاګانې چې د ژوند دپاره خطرناکې هم وي او په ځمکه کې ضرورت هم وي، نو اټموسفیر د ځمکې د ضرورت په اندازه فلتروي او ځمکې ته یې لیږي، او غیر فلتر شوي بیرته سپیس ته لیږي. همدارنګه د سپیس یا فضا د ډیر یخنۍ نه چې تقریباً -270 درجې ده ځمکه او ژوندي موجودات ساتي. همدارنګه قرآن د سورت الطارق په 11 نمبر آیات کې فرمایي: والسماء ذات الرجع. قسم دی په اسمان چې خاوند د بیرته لیږلو دی. رجع بیرته لیږلو، بیرته ګرځېدلو یا ریټرن کولو ته وایي. یعنی په اټموسفیر کې یو صفت داسې دی چې بیرته لیږل یا ګرځول کوي. مثلا لکه مخکې چې مونږ وویل چې د لمر او غټو ستورو نه ډیر خطرناک رادیشن او رادیو اکټیف شعاګانې سپیس ته داخلیږي، خو کله چې د سپیس نه ځمکې خواته راځي نو اټموسفیر یې بیرته ګرځوي او بیرته یې سپیس یا فضا ته لیږي، ځکه که چیرې د اټموسفیر په واسطه بیرته سپیس ته ونه لیږل شي او ځمکې ته راشي نو په ډیر کم وخت کې به ژوند د منځه ویسي. همدارنګه کله چې د بحرونو اوبه د بخار په شکل د سپیس خواته ځي نو د اټموسفیر د لاندې طبقې په واسطه راګرځول کیږي، وریځې ترې جوړوي او د باران، ګلۍ او واورې په شکل یې بیرته ځمکې ته رالیږي. هغه راډیوي امواج چې د ځمکې نه براډکاسټ کیږي د اټموسفیر د مسؤلې طبقې په واسطه راګرځول کیږي او د دنیا مختلفو برخو ته لیږل کیږي، چې په دې ډول
وایرلس کمیونیکیشن او د راډیو او تلویزیون خپرونې په دنیا کې د ډیرو لرې فاصلو پورې اوریدل او لیدل کیږي. فکر کوم چې په مطلب د پوهیدلو د پاره به همدومره بس وي او نور قضاوت او انصاف تاسو په خپله وکئ. چې 1400 کاله پخوا څنګه ممکنه وه چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د داسې معلومات ورکړي د کم ورکول چې د 20مې پیړۍ د ټکنالوژي د کومک څخه په غیر ناممکن وو. په داسې حال کې چې د هغې وخت د عامو خلکو علم د کائناتو په باره کې په دې اندازه و چې عقیده یې لرله چې اسمان په ستنو ولاړ دی او دا جګ غرونه د اسمان ستنې دي، نو ثابته شوه چې قرآن د الله پاک کلام دی او په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوی دی. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه و ازواجه و ذریته اجمعین.